عليكم. السلام عليكم ماما. وعليكم السلام. سالم والله سالم. جيتك تبع تيجي جور تغنى فشالة. خير. نور سيسر تبع بلابر دي. الحمد لله. ماما داش ما شينال دي. تا دقيقة استا برنامج شدي دقا راضي بدي كي. چیک شو کیا او دا ډیر مشهور چینل دی کامریډ امید بلوچ دازما پروگرامونه چې دی دا او صدا ماته وې تاسو له کوم ځای راغلی است موږ خو نه پښین نه لکی پښین نه کی خاص پښین نه نه پښین نه پښین کی کوم ځای کوم لکی کې تراټ تراټ کو خواته دی دا دا فل مرخاته خواته دی مرخاته خواته دی دی خواته دی نه آشا کورونه مالته دی کورونه مالته دی نیم دلی دی مالداري کورونه دلی دی انصار کورونه جاي پکا کورونا حالت دی یا تاسو تل به مکانونه دی که به مکانونه دی مکانونه زاینه دی بکا ده او جاینه دی اچھا تاسو مطلب کوچیانه است مش کوچیانه دی مالدار ګرد می جانم دی پنشکی کیو ها بدل کاریس پراته یو می جان پډا کی دی اچھا مثلان مثلان مرترانی ویل دی اوس نه ویل دی اوس را نه ویل دی اچھا تما ته دا یو خبرو کا دا شار کی ترازی دا شار خلق دی مطلب دا شاروکی شاروکی چې شار د بلوچ علاقې کې پښتون علاقې په شار شار دی تاسو زړه ته نور چې کوم دا شاري ژوندۍ کې راځو د سکول او د کسې او د فلان کې یا نه یا دا ژوندۍ مو ته خوان نه راک دا خوان نه راک دا خوان نه راک موږ ته د مالداري خوان نه راک چې موږ نه کګام پلرونه په دې کې تیر سوي دي مکانون لرو ولاړ دي په کې رو مرګړې دي په تراټه کې موږ اصلي ځای تراټه ده ها یعنی تاسو دا ځای ده چې اصل ځای ما غاده خدا دې سیمګ بینه په دې مالداري کې خوشاله انسان په طبیعت دینه او نیمش کې خلک دي برابر خلک دي سم خلک دي موږ سره سم ځوان کړو موږ هم سم ځوان نور سره تیارو آشا ته واښه نه دا ما دا ما ته وای چې ته اوس ولې تاسو شهر ژوندۍ خو خوان نه لکې مش خو مالداران تیر سي خو دې شهر په ژوندۍ باندې خوان نه ده خسته تر وسه پوري وسه موجود سپنجری سوسې موږ یې شرط لیدلی ویلا شو ونو اوس اوس خو نه درکې شار ژوندۍ زیاده شار ژوندۍ اوس مال څو دي تاسو څو مالونه دي تراولې ډیر دي 500 میج ډالر 500 میج او ورونه است دلته شه دې مته پر څکو ژوندۍ او دلته پنځه سکور دي پنځه دي 25 سکور او او پنځه هر یو زر میج هم لري 500 هم لري 400 هم 200 هم لري 300 هم لري دا نو تر پور پورې پات آشا نا تاسو کې خپلوان کې دا جنگونه او د کسې کې اختلافات یې نه کیږي یا نه کیږي دا جګړه سوتہ دا څرګرې ده تاسو اته سکه جنگونه نه ستړي دا شې نه ستا بس هر خپل شز ځوان میدان ځوان دا ګرم غوډه یې چیرې خپکار نه شي هغه په هغه سات کې بیرته ختم کوو که خپګی راسي ختم کراسي یو څه ګلم اغلا کا پیدا شي هغه بیرته ختم او بلوچ علاقے کې تاسو راځي پښتون علاقے کې سفر موږ خو نه په پښتانه کې د ګرمۍ ټیم کې پښتانه کې منی ټیم کې دا شپه زمي ټیم درې میاشتې موږ پنځکی کې تیرو اشر نه بلوچستان کې تاسو ته تکلیف مخلي خو نه ساو نه نه خلک مطلب برابر ساه خلک دي خدای دې راځي درته ا بای دا دې نه په بلوچ کې شخل دي جوانو بندغو دا دینا واسه پرمټ شروع پرمټ او پرمټ په ټیم چې موږ دلته راځو او پرمټونه لازم نه کګانو پرمټونه کړی دي دلته چیک شو په خوا یو څو دکان د انشکی ډیر وخت کیږي ډیر تقریبا دا چې کدار کیږي لکه پاکستان چې جوړ شوی د پاور ټیم چې چیک شو زما باو وای وای د پاکستان د دې جاي مالیا په افغانستان کې تا ویل دا او ټیم کې دلته و ٹھیک سو ډېر ستاسو مهرباني بیا څه مالداري باندې زرا زم الته یو ویډیو جوړم خو به جوړم بس ٹھیک سو مې زره تا قربان زه ته دې مولا لاله وای